او امام مالک رحمۃ اللہ علیہ وکنا اعلان ضروری ہے. امام مالک سے دا دی چې کبینه دی او خبره اعلان کیو قسم چغه وای اذا تاکید کو شوی دا تابع ده یا چې یو کس غوي غلار شي بیا پر راشي او هغه غواکي چې مونږ نکاح کړل دی دا تابع ده واحد بعد واحد. دا دلیل هغه چې اعلنوا هذا النکاح اعلنوا هذا النكاح واجعلوه في المساجد او اي مسألة ذاوي دلائل الاسرار او اعلنوا خدا مطلب نري گواهی په مکونه او چې گواهان راشي نو اعلان کوي. اعلان خو د نکاح د عقد نفس ته چې پته ولګي او خلکو ته مشهور شي چې د جنس او خطبه نه کوي او معلومه شي دا خبر پټي نکاح نام اعتراض شي. بیا د شاهد لپاره یو څو شرطونه دي. یو دا چې شاهد بحولي شاهدين ولې د عبد بزان ولایت په بل ولایت د نه شي. نو یو دا چې شاهد بحولي حر. دویم شرط پکې دا دی چې بالغ وي. دریم دا چې عاقل وي مجنون وي. او څلورم دا که د مسلمانانو لیکي نو مسلمانان وي هغوی چې څه کوي ما نو دی ویلا نکاح الا ببینة. اوس راویانو ته دی ګوره یوسف ابن حماد المعني البصري معني ثقة عبد الاعلى بصري ثقة سعيد نمرا سعيد ابن ابي عروبه بار بار دیږي ثقة حافظ قتادة دیږي جابر ابن زيد عن ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم النبي عليه السلام قال البيعايا زناکار اغل ينكحن انفسهن چې نکاح باندې ورکړي ځانونه خپل بغیر د بینه چې به وینه سړي سره ملو شي خو زنا شو بینه سره خبره ښکاره دا د مونږ په کده زنا کوي او یو بده ته ما تعالی ځان سره قبول ما قبول نو فرق د صحیح عقد او د زنا دا شو. قال يوسف بن محمد چې عبد الاعلى دا حدیث په کتاب التفسیر کې مرفوع کړی دی او په کتاب الطلاق کې چې بیا راوړی دی نو بیا مرفوع کړی نه دی. هیڅ خبره نشته. حدیث مرفوع دی رسول الله مبارک ذوق البصیشا. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد تیر شوی دی. منظور دا محمد بن جعفر دی چور بیگو په مجلس دا استاذ کې نو ان انت الا منظور شوري نور محمد بن جعفر سيدنا سعيد بن عروبه نحو ده بالمطابق چې مرفوع دی ونحو ولم يرفعه تيروته هذا مرفوع کړی نه دی. تاسو پیږئ هغه ابن عباس قول ذکر کوي وهذا اصح ده موقوف اصح دی لیکن مولانا باندې کدا موقوف شي حکما مرفوع ځکه دا گواهان اشتراط او عدم اشتراط په عقل او پرې معلومیږي نه نو دې مرفوع که موقوف ابن عباس شي هم حکما مرفوع. وهذا صح هذا حديث غير مرفوع. دې په سوال کې چې دا مرفوع نه دا محفوظ نه دی دا مرفوع یې هغه کولې نه خبره هم دا سند کې سند کې منظور دی. لا نعلم احدا رفعه الا ما رواه عن عبد الله الاعلى لكن عبد الاعلى ثقه زياده الثقه حجتي عن سعيد عن قتاده مرفوعا وروي عن عبد الاعلى عن سعيد هذا الحديث بعبد الاعلى موقوف متاس استرار ندي بعد وقت يوم حديث مزبوطي لكن انما الاعمال بالنيات ما تفضل مرفوع او زعر قال رسول الله قال عمر بن الخطاب انما الاعمال بالنيات. تمام په دومره یقین دي چې دا حدیث د پیغمبر مبارک څخه د انکار نشي کولی. ډول بسې شاه والصحيح ما روي عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال لقد ذكر صحيح لا نكاح الا ببينة بها حكما مرفوضا. وهكذا روى غير واحد عن سعيد بن ابي عروبه نحو سيدنا وين كذا كم مرفوض
نو دا عبد الاعلى يروي او اغا مرفوع او چې دا کم موقوف دی نو دا ډیر دی نو چې ثقه دا اکثرونه مخالفتو کې ثقه ته سوي شان غیر محفوظ لیکن ما وجه دا سه استراب نه دی ورپسې شان وفي الباب عن عمران بن حسين په مستند احمد کې دی اور اگر ضعیف دی اگر الفاظ سره نوٹ کا لا نکاح الا بولي وشاهد عدل لا نکاح الا بولي وشاهد عدل يرى ضعيف دی دا انس او دا ابو هريره په بهقي کې دي هم ضعيف دي لا نکاح الا باربعه دا سره نوٹ کا لا نکاح الا باربعه خاتم وولي وشاهدين خاتم وولي وشاهدين دم ضعيف دي والبسيشة والعمل على هذا عند أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم والتابعين وغيرهم قالوا لا نكاح إلا بشهود لم يختلفوا في ذلك عندنا من مضى منهم إلا قوم من المتأخرين من أهل العلم من مضى منهم السمر السلام كتير بيغيب بكإنكار لا يكري صرف يوقام دا متأخرين أغي لك مالك دي بكشابة متقدمين بصرف مالك دي إذا أرشد واحد بعد واحد يوم يقصد يوم الأول يوقواك يا غفاسي جابت تويتر شاب زين فقال أكثر أهل العلم من أهل الكوفة وغيرهم لا يجوز النكاح حتى يشهد شاهدان معا عند وقت النكاح وقد رأى بعض أهل المدينة إذا أرشد واحد بعد واحد أنه جائز إذا أرشد وهكذا قال إسحاق بن إبراهيم فيما حكى عن أهل المدينة وقال بعض أهل العلم شهادة رجل وامرأة شهادة يوصل للنوخذ بالنكاح جائز دي أحمد بن إسحاق أدم البرنم جائز دي خیال جرائے کرانا صرف شافی وی کہ نکاح بس صرف شہادت درجہ شافی وی کہ شہادت درجہ بھئی درجہ لو بھئی دستخدو بکی نہیں او اگر پکی عدالت ہم شرط گئی ان پکی عدالت ہم نے شرط گئی کہ تو فاسقانی پروانے شافی سے رجال و عدالت دوارا شرط گئی اور بس ایشا وما جاء في خطبة النكاح خطبہ جیدہ کنا داود ظاهری و تواجب او تواجب وكل امر ذي بال لا يبدا بحمد الله اقطع موله كل امر ذي بال لا يبدا بحمد الله فهو اقطع موله لیکن جماهیر دا حدیث ماوی ضعیف دیات لیکن او مسترب فضائل و نکار و کینو استحباب دی معلومی وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا عمرو بن القاسم عن الأعمش عن أبي إسحاق عن أبي الأحوص عن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال علمنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم التشهد في الصلاة والتشهد في الحج التشهد في الصلاة التحيات لله والصلوات والطيبات والسلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته والسلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله والتشهد في الحاجتين الحمد لله علم فكنبه هذا وقت تفسير الحمد لله نستعينه شابته ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا نقبل نفسنا ذشرنا نفس اماره بالسوء سيئات وفنادي سمقدادنا من وساته جوينك كما كري جوي بخي من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فمن يضلل براغله من يضللهم كما يضلل آيات بمقدر ويخا بلاها واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله هو نريد ايتنا اغدري كم دي ابصر تفسير كتب في اتقوا الله لا مختصر يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون تقوى على ايمان الاسلام وكلاه او بياسد يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا غير رمان يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما او دا اتقوا الله الذي تساءلون به والارحام دا سدي يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها
وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام. شابته وفي الباب عن عدي بن حاتم ومسلم كذي. حديث عبد الله رضي الله عنه حديث حسن رواه الأعمش عن أبي إسحاق عن أبي الأحوص عن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. ورواه شعبة عن أبي إسحاق عن أبي عبيدة عن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. قال السيد قبل الامتحان. وكلا الحديثين صحيح لأن إسرائيل جمعهما فقال عن أبي أبو الأحوص امتنا قلبي أبو عبيدة امتنا قلبي أبو إسحاق دور أستاذ أبو الأحوص أبو عبيدة. وأبي عبيدة ذكر إسرائيل دور يوكلي من أبي إسحاق عن أبي الأحوص وأبي عبيدة. عن النبي صلى الله عليه وسلم. وقد قال بعض أهل العلم أن النكاح جائز بغير وغيره من أهل العلم. وبه قال حدثنا أبو هشام بن الرفاعي قال حدثنا كل خطبة ولا وزريفته وأنت أبو هشام الرفاعي محمد بن يزيد الكوفي من ضعيفته. محمد بن يزيد الكوفي شوفوا محمد بن يزيد الكوفي ضعيفته. ابن فضيل محمد بن فضيل محمد بن فضيل بن غزوان محمد بن فضيل بن غزوان صدوق. يرى التشيع نسبت کی کہ ممالا طویل کے تشیع عقیدیت کے فرق در تکڑے کو ساتھ بیان خدا رومی پر کہ عواصم ابن قلیب خدا رجال مسلم مضبوط پہ عن أبيه إطلاق قليبي تابعين عن كولومبي راوي ضعيف थे أبو هشام थे. मालूम है तसवा रिश्ता محمد بن يزيد क्या थे محمد بن يزيد الكوفي. كل خطبة ليس فيها تشهد وهي كاليد الجزمان جدا بلا ناقصي كمزوري بماري. نصرف ديمو هذا حديث حسن غريب ومدغى أبو هشام الرفاعي متفردا ده ضعيفا ده أو قد وتحسن من طرق متعدد دي بس يا رد الزوقي حقا نور ضعيف ده والبس إن شاء الله. ما جاء في استعمال लेकिन मैं खबर दर तकड़े हो कस्सा सुयाली समय वीडियो दरता मैं जरूर उस बारे में तफसील देता हूँ. नमून पलित बातें विलायत इकबाल पर शर्त से गलत यानी बसगीरा इकबाल तो बकबीरा निश्ता और द शाफी और द अहमद पलित बातें मालिक के जुदा को शाफी और द अहमद पलित बातें बकारत बबाकेरे इकबाल तो पर सय्यबी निश्ता और द मालिक पलित उमसे गलत बकारत असल मस्तक द मालिक उमदाली ओम सिगर और ओमा बकारा. याद है इसमें खबर वो कि सगीरा भी और बाकेरी द टूर पलित पे विलाते इकबाल था दमन पलित पे वाले था सिगर ने द शाफी अहमद पलित वाले ने बकारत थे मालिक पलित वाले ने और कि सय्यबा भी और बालिगई द चा पलित पे विलाते इकबाल निश्तवाया दमन पलित वाली निश्ता बुलूग थे शाफी और अहमद पलित वाली निश्ता सयाबत थे और मालिक पलित बुतवाड़ निश्ता उसका सगीरा भी और सय्यबा भी दमन पलित पिश्ता वान से गलते द शाफी और अहमद पलित सय्यबा और द मालिक हम निश्ता द कागज से द सय्यब बकारत वाला शर्त है और कबाकेरा व बालिगा बाकेरा वो सवा बालिगा ज़मन पलिस पिलिश्ता वाले सेगल निश्ता शाफी अहमद पर पलिस बानिश्ता वाले और द मालिक पलिस निश्ता वाले बकारत खुदा उसे गल निश्ता बदा आता तो अल्हम्दुलिल्लाह खबर याद रहा. इसहाक़ इब्न मंसूर قال حدثنا محمد بن يوسف ثقة قال حدثنا الأوزاعي الشيبي عن يحيى بن أبي كثير ثقة الشيبي عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تنكح السيب حتى تستأمر. فنکاح ورن کړی شي حتی چې طلب د امر دی چې امر دا چې صریح د دوی چې ما ورکا ولا تنكح البكر حتى تستأذن وإذن الصمود داغي إذن شکوالک دی نو ای مسئله سوی دا وی زمون دلیل دستا دلیل دی که خدا نه دی راغلی چې دا باکرین تاسو ما کاوه اجبار دی دی که په دې دوالو د اذن فرق وکړو خدا یا فاهم کوي کنه دی که په طریقه دا توقلا چې سیبه بصریح وای دا چې چکوالی کافی نه دی ولی واده شوی دا
اگر لگا ڈاڑا یوس حیا لگا کمزور خود دې خلاصه ده تاسو په پیګه او باقی حیا نه کوي نو هغه چکواله کافی دي نو دا استاد د انسان نه دلیل نه دی یا خدای پوهیږي ولې دلیل نه دی دغه خدای باقی نه مو تاسو کا ولا تنكح البكر حتى تستأذن ولا تنكح البكر حتى تستأذن هغه کې تستعمل صریح امر کوي او دلته تستأذن هغه د اذن معنی سو مسترفه نو دا په ټول د کې فرق ده تاو نو دوالو کې اذن دي دوالو کې اجبار نشته نو حدیث تا دلیل دی دا ده او دا زموږ ګډ دلیل نشته ابو داود کې ابن عباس روایت ده سره نوٹ کا ابو داود کې ابن عباس روایت ده ځل سره نوٹ کا ان جاریه بکرا اتت النبي صلی الله علیه وسلم ابو داود میں تذکر نور کے خدا کا سرشتہ ان جاریه بکرا یو باکره جنیوا اتترى النبي صلى الله عليه وسلم وذكرت ان اباها زوجها وهي كارهه يا لك ان جاريه بكرا اتت النبي صلى الله عليه وسلم باكره وبيغمبر مبارك لرانا فذكرت ان اباها زوجها وهي كارهه فذكرت رسول الله مبارك ذكر وکړ چې ان اباها چې زما پلار دا ورکړې مو سړی مې نه دی وخيرها النبي صلى الله عليه وسلم دا دی باکره نو کې اجبار بیا خيار یا او بیغلا دغه پیغمبر مبارک راځي او د خبره کې نو ځکه شرني بیغلا او دا دی باکره کې تصریح ده فخيرها النبي صلى الله عليه وسلم او به نو دلیل بلم دی په معاملاتو کې دا صغیر په مال کې پلان تصرف کولی شي کنه دا بالغ نشي کولی انا بالغ په مال کې پلان تصرف کولی شي معاملاتو کې کوم یو معاملات دي کوم یو معاملات نو قیاس په دغه معاملاتو مونږ او دا موږ سره ګڼ دلیل او دا ستاسو دلیل نه دی په باب عن عمر فتبراني معجم کبیر کې تاسو کوم شی په خبره تاسو عمر د ابن عباس ما سوا د بخاری نه ټول کې مار تر ابو داود غوي ما ته د ما سوا د بخاری نه ټول کې عائشه بخاری کې عرس ابن عمیرہ طبرانی معجم کبیر کې حديث ابي هريره رضي الله تعالى عنه حديث حسن صحيح والعمل ولا هذا عن ذلك ان الثيب لا تزوج حتى تستأمر وان زوجها الاب من غير ان يستأمرها فكره ذلك الثيب لا تزوج حتى تستأمر كم نه معلوم دي هو باکره حتى تستأمر الثيب پورے ولا خاص کے اگر کوئی کہتا ہے دي باکره وإن زوجها الأب من غير يستعملها مشورين كيف كرهتها فالنكاح مفتوح عند عامة المسلمين واختلف عنه في تدبير الأبكار إذا زوجهن الآباء فلا أكثر العلم من الكوفة غير أن الأب إذا زوج بنته بالغة بغير أمرها ولم تر بتزويج الأب فالنكاح مفسوح بالكل بالغ وقال بعض أهل المدينة تزويج العرب على الفكر جائز وإن كرهت ذلك لا قول مالك شافعي أحمد إسحاق ومالك غفر من التوقف والبسيطة. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا مالك بن انس عن عبد الله بن القاسم عن نافع بن جبير بن مطعم عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الايم احق بنفسها من وليها والبكر تزاد. الايم السيبه مناظره معنى اگر جدا ايم نہ سيبه نہ بے وعدہ خطا وہ تو سيبه بوال کا مقابلہ کی بات ہے وہ بیا ساده دلیل نہ دے لکه وہ تو تو استاد نور راغله د پیغمبر مبارک غرض د دوارو د اذن فرق خای بس تعالی جی کریو نہ اذن کے بننا بنے کے ہم
هذا حديث حسن صحيح وقد روى شعبة سفيان الثوري وهذا الحديث عن مالك بن أنس واحتج بعض الناس في إيجاز النكاح بغير ولي بهذا الحديث وليس في هذا الحديث برون مثلا كيف بغير ولي نقول الأيم وحق بنفسها ولذا الجواب كيها لأنه قد روى من غير وجه عن ابن عباس رضي الله عنه ابن عباس من كل وابن عباس بابا لا نكاح إلا بولي وهكذا أفتى به ابن عباس بعد فقال لا نكاح إلا بولي نمو إذا خبر هذا من نمو لا نكاح إلا بولي أكان جحق إليه وبيحترم وإنما معنى قول النبي صلى الله عليه وآله وسلم الأيم حق بنفسها أغير معنى كيسك هيبا معنى كذا الأيم حق بنفسها من وليها سبنا شو وليدي بغير ذي إذن نورك هو يجيب خبر ديرا معنى كي عند أن الولاية يزوج إلا برضاها وأمرها فإن زوجها والنكاح مفسوخ وحديث خنصار بنت خدام حيث زوجها أبوها ولا سيبها فكرهت ذلك فرد النبي صلى الله عليه وسلم أو من وايو بالغا تبي سيبها من سواي بالغا نتابع أجل أي محق بنفسها هذا شيء سبوستيف أنا تاريخ بلدان يقول أي محق ده ما نجي حق دار هذا كلام بيولي مركي وكل شيء بيتنا باب ما جاء في إكراه اليتيمة على التزويج. فاسا يتيمة بقوال كل شيء وتزويج مجبور كل شيء. وما خبره زمن فلسطين يتيم نكاح جبوار ذكلا موقوف هذا صدا موقوف هذا. كشر كذا بالغ شوا أو أغني كي أخوخي نحن بتجدش توما غجاري شوا أو كفاس خيكي خد بشوا والبسيشة. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد العزيز بن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم اليتيمة تستأمر في نفسها فإن سمت اليتيم مؤول تشافي فريق مؤول ده ولا مؤول ده لك هذا باكرة ده ساسجد لك باكرة ده نودي ما نقول لك بار جلك بوجي في فهم اليتيمة ده باكرة نبى باكرة خدای من ولد جواستا أو زمن بلد بانده دوار ماني يكويو يوم خدا اليتيمة مراد نابالغ ده लेकिन दुस्तकमरो बेहतर अदा नहीं था दोस्तों का लेकिन ता कमजोर खबर अदा तो असली खबर अदा कि यतीम होते पे एतबार मा यकून मिले यतीम होते पे एतबार मा कान मिले ये उसके बारे में एतबार मा कान दे और जब जवाब तक कुरान ने दलील तर कम करना वआतुल यतामा अमवालहुम तो कानून दार से माल वर्गे बुलुग में बस को इस्लाम ने यतामा पे एतबार मा कान دا بالغ ده ښا بالغ ده موږ دا وایو او کته وی چې نه بالغ ده نو دا خو باکره ده نو څه سره سکے ځکه دې په دې ولایت دی بار دی تو سر پسې شه وانما فلا جواز عليها في البيع عن ابي موسى وابن عمر رضي الله تعالى عنهما دې د خيار بلوغ وي ښا چې ماشومه یتیمه دی ورکا او په باب نبی موسی دې کې دا مستند ابن عمر او موسی ټول مستند احمد کې قال ابو عيسى حديث ابي هريره رضي الله تعالى عنه حديث حسن وقد قال عنه في تزويج اليتيمه فلا بعض اهل العلم ان اليتيمه اذا زوجت فالنكاح موقوف حتى تبلغ فاذا بلغت فلا خيار في انجاز النكاح والفسخ وقول بعض او كبير زمان النكاح وغدا وما غزلت تكتنب تاجت نكتا دا قول بعض التابعين والامام سيبب دي ها وقال بعضهم لا يجوز نكاح اليتيمه حتى تبلغ ولا يجوز الخيار في النكاح وقول سفيان الثوري والشافعي وغيرهما من اهل العلم وقال احمد واسحاق اذا بلغت اليتيمه 9 سنين ولكي جائز ولا خيار جنه تورسيږي اذا ادركت بالغا ويجي به من هو چې کله نه واقعي بالغ کیږي مو نه کاله من شرط نه لګوم واحتج بحديث عائشة رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم بنى بها وهي بنت 9 سنين وقد قالت عائشة رضي الله تعالى عنها إذا بلغت الجارة 9 سنين فهي امرأة بالغة باب ما جاء في الوليين يزوجان دوی ورکی ويجي به نو که تاریخ معلومو ټیمه معلومو نو چې کوم مخ کې ورکړی هغه شو د بل نه شي او که چېرته بل پر ټیم د دواړو نو معلوم یا په یو ځای ورکړي یو له بل دواړه مبسوط دي شابه وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا غندر قال حدثنا سعد وقال هذا وليان چې دواړه برابر یو بل سره دواړه او که یو اقرب او بل ابعد او کم یو بس کېږي
شاب سيويل بن حدثنا عن سمرة بن جندب رضي الله تعالى عنه ذلك يقول حسن سمرة نصور سما ثابت لها قال أيما امرأة زوجها وليان فهي للأول منهما ومن باع بيعا من رجلين فهو للأول منهما. هذا حديث حسن والعمل على هذا عن أهل العلم ولا نعلم بينهم في ذلك اختلافا. إذا زوج أحد الوليين قبل الآخر فنكاح الأول جائز ونكاح الآخر مفسوخ، وإذا زوجا جميعا فنكاحهما جميعا مفسوخ. وقول الثوري وأحمد وإسحاق وما جاء في نكاح العبد بغير إذن سيده. بالکل صحیح نه دی یاد راغی صرف دومره ده چې زمونږ او د مالک پرې موقوف ده سید اجازت ورکړي بیا نه وی یا نکاح ته ضرورت نشته همغه صحیح شو او که مالک اجازت ورنکړه ختمه شوه او د شافعي او د احمد پرې باطله ده سمې وایي زمونږ او د مالک پرې سره موقوف ده که مالک اجازت ولې دا خبر مالک یې هغه اجازت ورکړي بیا نه وی نکاح ته حاجت نشته همغه دړه صحیح شوه که ولې نه ختمه شوه او د شافعي او احمد پرې بالکل صحیح نشتا شاوته وبه قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا وليد بن ولكن الدين قال له فرق نشتا ونقصان مالك تلي تو كمالك اذن ورك جوړه بشي چابا عن عبد الله بن محمد بن عقيل عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما وعن النبي صلى الله عليه وسلم. عبد الله بن محمد بن عقيل ما الدماغ کې ویلو خان الترمذي باور کې تجربات علماء او تسقوي او اکثر علماء او تضعيف ويان ايما عبد مضمون ثابت ده فهو عاهر وفي الباب عن ثاني ده وفي الباب عن ابن عمر ابو داود کې رقم ضعيف ده حديث جابر رضي الله عنه زبدي وتحسن اذا دخل ذوقي اصبر شيء لها وروى بعضهم هذا الحديث عن عبد الله بن محمد بن عقيل عن عمر رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم ولا يصح والصحيح عن جابر عبد الله بن عمر على درستني عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه وعمر على هذا عن اهل العلم من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم ان نكاح العبد بغير اذن سيده لا يجوز وهو قول احمد واسحاق وغيرهما وبه قال حدثنا سعيد بن يحيى بن سعيد الاموي قال حدثنا ابي قال حدثنا ابن جرير عن عبد الله بن محمد بن عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ايما عبد تزوج بغير اذن سيده فهو عاهر. هذا حديث حسن حسن ايوه ذكر عليك عبد الله بن محمد بن عقيل ما كنت يصير بالتلميذ كتابه ما جاء في مهور النساء بس وصور مولانا سيد ماذا تبيلي وقصة سوية ده ما عرفوا ما خير مرة نكاح مسائل دي تدخليات الشافعي پنس کم شي چې په بيع کې سامان واقع کیږي نکاح کې مہر واقع کیږي د مالک او د احمد پنس باندې اقل د مہر ربع د دینار د 3 درهم ربع د دینار دا اقل نه زیات مې خو دي او زمون پنس باندې اقل د مہر 10 درهم دی حساب مې د استوخا 10 یا نه زیات دا اختلاف شو والبسيط مولانا. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد وعبد الرحمن بن مهدي ومحمد بن جابر قالوا حدثنا شعبة عن عاصم بن عبيد الله قال سمعت عبد الله بن عامر بن ربيعة عن أبيه رضي الله تعالى عنهم أن امرأة من بني فزارة تزوجت على نعيم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أرضيت من نفسي ومالك بن علي قال أنا تناولت محمد بن بشار تيرشيبي يحيى بن سعيد قطان تيرشيبي سيقاتون عبد الرحمن بن مهدي محمد دار توشو سالوشو بيزشو سالو ترسي قال وحدثنا شعبة بن الحجاج سيقالي عن عاصم بن عبد الله تبع حوالة لكم فميزان الاعتدال الذهبي اتفق الأئمة على ضعفه ميزان الاعتدال کے ذهبي لكريم اتفق العلماء اتفق الأئمة لقد اتفق الأئمة على ضعفه ضعيف. قال سمعت عبد الله بن عامر بن ربيعة ثقة تبلانا نقل كيش عامر بن ربيعة يوخذ بنو فضالة تزوجت لشوقة فدورنا عليه أبو دليل شو كتبل عليه ولدك بيسوري فقال لهم أرزيت من نفسك ومالك من عليه قالت نعم قال فأجابه لكن مولانا صرف رواية كمزور تدوكش فهمه صدق كرامي كمزور عاصم ابن عبد الله عبيد الله عاصم ابن عبيد الله متبت ضعيف ما حوالة الدرفة دویم دلیل امزان سرات بی نوٹ کا ابو داود کے جابر نے بخاری کی مویل ہے خبیہ رہتا ہے
هلکه یو خبره بله وکړم نالین ګوره ډېر قیمتي هم کېدی شي نالین د 10 درهمو نه زیات هم کېدی شي خو ما هغه جواب ونه کړ معلم درته وایي چې حدیث ضعیف بل جواب د مبالغه علماء کړی دی وایي کېدی شي دی مهر معجل و مؤجل به نه ورو لیکن دا جواب هم کمزور دی اصل دا چې حدیث ضعیف دی بل لیکا ابو داود کې جابر من اعطى في الصداق من اعطى ورقا في الصداق فما يحمل كفيه سبيقا او تمرا من اعطى ابو داود كده ويل من اعطى في الصداق من كفيه كفين يوقع لبشوا سبيقا او تمرا فقد استحل ام ضعیف دی ولی د دې په یو سند کې اسحاق ابن جبريل دی وی ګور ابو داود کې اسحاق ابن جبريل متفق علیه ضعیف دی په بل سند کې مسلم ابن رومان دی یو کې اسحاق ابن جبريل دی بلکې مسلم ابن رومان دی دواړه ضعیف یا دریم دلیل یې سو د بخاری روایت کې ولو خاتم من حدید یا دې هغه جواب ما کړی یا دا صحابي خصوصیت دی ولی اخیره کې ولا په قران ورکړي او یا در مهر معجل یہ خصوصیت دی دا مهر معجل او بل دلیل والذنوات من ذهب یعنی یا خدایا هغه مې جواب کړو هغه قدر نوات من ذهب ولی والذنوات دا تعبیر ډېر مضبوط ځکوم ولی والذنوات چې یو خواړو کې واچي بل خاصره دینه هم حکیم نه جوړي په دې څه سره دا ډېر ضرور شي اډو کې څه شي قدر نوات خلاص شو زما دلایل مونږ کې کړ زما په دلیل پرتی کې د جابر روایت نوٹ کړ وسند صحیح هذه لا مهر دون 10 دراهم لا مهر دون 10 دراهم دا مرفوع دی ګورې ښه دا په داري پرتني کې د جابر دی مرفوع روایت دا سره نوٹ کړه ابن ابي حاتم راوړی دی او سند ته جيد ویل دي حافظ راوړی دی سند ته حسن ویل دي ابن ابي حاتم په خپل کتاب العلل کې راوړی دی سند ته جيد ویل دي حافظ راوړی سند ته حسن ویل دي او بل ما سره د علي اثر دی دا مرفوع ابو الموقوف لا مهر اقل من 10 دراهم اب ام بداری پوچھنے کے او اگر حکمن مرفوع دی مولانا سے حکمن سے دی مرفوع ولی دکا پا مقادیر شرعیوں کے اقل دخل نشتا لکه قرآن شریف کې الله یو بل لفظ ویلی دی قد فرضنا علیهم څنګه دی قد علمنا ما فرضنا علیهم فی ازواجهم نو چې الله دونه کلک لفظ راوړو نو هغه به د ماشي برابر شي نه اب خامخا یو مضبوط مقدار اب د ماشي برابر نه اب سي مضبوط مقدار اوس براشي اما چې کوم دلیل کوی کنه دا بل ا سبیق من اکفه سبیقان یا دا نعله یا دا ونه دا کول شافعي مستدل د احمد او مالک نه دی دا سره نوٹ کیسې ولیکا اجما کوم دلایل ول ضعیف کنه دا چا مستدل دي د شافعي دا د احمد او د مالک نه دي ځکه چې سب له خدای درو درغمونی ورته د دې په
او دوله په سنتوان د دریو درهمو لري 3 درهم ډېر شي او د کجوري برابر سره د 3 درهم لري ډېر پټي نه نو کوي په خوشاله کې دا زمون درایي دې په خوشاله کې ما دستا سونه دي کمزوري دي ځو سر پسې شه وفي الباب عن عمر وابي هريره وسهل بن عمر را روان دي ابو هريره مسلم کړي د سهل ابن سعد په ترمذی کې دی د ابو سعید دارقطنی کې دی د انس ټولو کې دی د عائشه مسند د احمد کې دی د جابر ابو داود کې دی ابو حضرت اسلمي مستد احمد كده حديث عامر بن ربيعه رضي الله تعالى عنه حديث حسن صحيح متواتر حسن وين تسبني هذه بيوت عاصم بن عبد الله كده يوم الترمذي او وقتها عبد الله بن سكري محمد بن عبد الله بن عقيل غير يوم حسن يوم بل وتحدثت عليه خير صار بعد حكمه والبديشة أنفرضنا نقرأ ويقول شافي شفال جورا الله قد علمنا ما فرضنا الله يوشي فرض كيلو مقدار بنا مقرر كده مقرر شارع مقرر قد فرضنا نقرأ كده تجدي جبا بياكي كم شيء سامان واقعي كي لا مقدار بما تشارع خي إذا كم بس ضرب البديشة فقال بعضهم المهر على ما تراضوا عليه وقال سفيان الثوري والشافعي فقال المهر على ما تراضوا عليه دا قول سفيان الثوري شافعي احمد دا شافعي دا احمد دري دا احمد بن خبر اخلاص سكا وقال مالك لا يكون المهر اقل من ربع دينار يعني درهم وقال بعض الكوفه كم ذكري لا يكون المهر اقل من 10 دراهم لما خبر الله سبحانه وتعالى وبه قال حدثنا حسن بن علي الخلال قال حدثنا اسحاق بن عيسى عبد الله بن نافع قال حدثنا عن ابي حازم بن دينار عن سالم بن سعد الساعدي رضي الله تعالى عنهم ان رسول الله صلى الله عليه وسلم جاء امراه فقالت اني وهبت نفسي لك فقامت طويلا فقال رجل زوجنيها ان لم يكن لك بها حاجه فقال هل عندك من شيء تصدقها فقال ما عندي الا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا رجنا اعطيتها جلست ولا يزال لك فالتمس شيئا فقال ما اجد قال التمس ولو خاتم من حديد قال فالتمس فلم يجد شيئا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هل معك من القران شيء قال نعم سوره كذا وسوره كذا لسور سماها فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم زوجتكها بما معك من القران هذا حديث حسن من حديد الناوي استدلال کوي الکه ګوته د اوس په خطرې درهم نه معمولی شي درهم وړل شي بیا بګي نو دا د شافعي مستدل دی د احمد او د مالک نه دی او دا قران بیا د چا په دې دی د شافعي په شافعي وایي چې قران وته خو خایا الکه ګورې چې قران ورته د مہر کې ورکیو د لاسو درهم قیمتي به ټول په دې دی بیا هم قران وته خو خایا شافعي سے مستدل ها ما سوي ما القرآن کې الله سوي ان تبتغوا باموالكم ضمان النبي ها تبتغوا باموالكم القرآن کې راځي او کله خبره د قرآن وا نو بیا ټول صحابه د قرآن کې راځي په خدای د دې سورتونو فائدہ مهر بیا ولي وای چې موږ ځان خاصيان کړو نبی چې خبره بس بیا خو خبره خلاصه بیا پیغمبر نه چا څوک نه منې کولو چې ورکړل دی ولا مهر سره قرآن ورته کوي انت او لا مهر اقل من اهل دراهم ما ته توسوي یا دونه دا خصوصیت د صحابي نه څه دی او یا دا به د سبب ده چې سبب علاج باقي چې مهر نه مهر مثل لازمي فقد ذهب الشافعي الى هذا الحديث فقال ان لم يكن له شيء يشتبه فتزوج على سوره من القران فالنكاح جائز ويعلمها سوره من القران وقال بعض اهل العلم النكاح جائز او كذلك فرقي هم ورته سوره القران خير ده وهو قول سوره ما طالبات ولا بول جب سے كذلك سنگي پیدا تکوا ورپسې جهان وهو قول دې خبره معلومه دي دا کېدل ته بوله والی دې زره مهرونه زیاده نو ځکه بوله والی
زمخ كده قال حدثنا ابن ابي عمر انا جاي واخد فوټونو کې پاس شوی دا څوک یې کوي قال حدثنا سفيان بن عن ابي العجفان بيبيدا منغا بيغدنا قال قال عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه ولا تقال صدقة النساء فإنها لو كان مكرمة في وقال هذا النكاح جائز وصداقة مثل مثل سر دليل أقول كبيرة ترى دليل داسي لا قول عليكم هو أحمد إسحاق شابته كان أولاك بها نبي الله صلى الله عليه وسلم أقول عجبا أسلمي هارم نمدي هارم ابن نسيم قال عمر بن الخطاب ألا لا تغالوا قلوبك فمبرون داخلك فلا عزت بالدنيا كبير التقوى عند الله بآخرة كبير لكان أولاكم بها النبي صلى الله عليه وسلم وما علمت لكم نكح شيئا من نسائه ولا أنكح شيئا من بناته فأكثر دول سوقيهم يوقي سالوح للهمي دول سوجود سالور سوا أنتيا سو دا 1500 درهم د حضرت ام حبیبه مہر او پیغمبر مبارک بلا نو ور پر نجاشی ولا ور نو کسر له اعتبار نه ور په لسان دولة سلطي ويدور بسيطة هذا حديث حسن صحيح باب العجفاء سلمي اسمه هرم والعقيد عند أهل العلم 40 درهما و12 عقيدا هو 480 درهما باب ما جاء من رجل يعتق الأمة ثم يتزوجها أو كل ما أنا سيبر كم ذا كده ده پیغمبر علیہ السلام کو بپریدو کنا داغه خصوصیت او بمهر وامرأة مؤمنة وهبت نفسها للنبي ان اراد النبي ان يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين ایک اس اشکال نہیں تھا او خالصة لبکی برابرنده کی قبلی طرف ته طالبانو غپ لګولې دي ډرایور راته وی چې دا څنګه طالبان دي بهر نو څوکرا کې څه وایي برابرنده کی تفسیر چې کمرې مخه تا الګا سم شي ګوري ویب چت کې الګا ګور سم شي ښا څه کوي جبلیان پر نمبر ولما وربسي شباب قال حدثنا مدرد قال حدثنا ابو عوانة وقتادة وقصاد شباب بن مالك رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه عليه وسلم يومنا نو خلاصه دا کلام دا شوا چې سمې وي خاصه اوس کو دوی چې پیغمبر مبارک هغه یو بل اختلاف ها دوی خبره مې څه کوله طالبان اتباع ها حضرت عمر اعلان کړو کنه دا په اختصار چې دې رضیات په څوک نه مقرره نو ما ته تسوي چې بیا دې کې یو خزه ورته پاسه وستو منو خدا الله پاک وای چې ولو اتیتم احداهن قنطارا فلا تاخذوا منه شيئا نو دا بیا د خپل قول دور پسې شاو وعن صفية رضي الله تعالى عنها یو دې قرآن ته سمه ته د وخت پاتو یا تاسو مهر صحیح کړه نو قرآن کې اشعبی سے یو او ای مسله صبر کو دلته احمد ابن حنبل وای چې تاسو مهر صحیح او ای مسله سوینا لکه دا ما دلایل سدي ایو هغه چې ان تبتغوا باموالکم لا مهر دون 10 درهم جابر روایت لا مهر اقل من 10 دراهم تشوي قد علمنا ما فرضنا ټول دلایل دي او کته چې رسول الله مبارک صفیه آزاد کړه او اعتاق مهر جوابونه کړی یو جواب مې څنګه دلایل وي خصوصیت ده وامرأة مؤمنة وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من المؤمن ويو خشت جواب الدبل مديدا يو خصوصيات شو بيبدا چې مہر مقرر دي دا چې کوم ځای کې راځي انس وای چې اعتقها نفس ورکړي دا هغه دا ماده بخاری کې چې انس په مقونه ولې صحابه اختلاف وکړ دا من حيث المؤمنين ساتي او کما ملکات انس موجود دي اما به کپرده وتر المؤمنين وای او کپرده وتر کما ملکات وای یاد لرئ راوی انس دي نو انس معتبر کې ما مخکې نکاح شوی د المؤمنین د ایتاق مہر
او یو بل کله روایت د توقی مخه بل په حقیقي او روایت د نصر نو مدیدار ده بخاری کې مدته نه دی ویل ده په حقیقي روایت الفاظ سری وامهرها رزینتا یو وین زواغه ولا په محل کې ورکړې مرفوع دي وامهرها رزینتا رزینه یو وین زواغه دا په حقیقي مثبت ده وامهرها رزینتا دوسر فسیشا وفي الباب عن صفية رضي الله تعالى عنها وجعل إسحاق صدق على نفس رواية صفية بنت حيي بن احتر تفسير تير شوي دها. وفي الباب عن صفية رضي الله تعالى عنها حديث أنس رضي الله عنه حديث وهو قول الشافعي تمزيد لك تمزيد. وفي الباب عن صفية رضي الله عنها صفية البخاري كتير شوي دها. حديث أنس رضي الله عنه حديث حسن صحيح وعبر على هذا عن بعض أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم وهو قول الشافعي وأحمد. الشافعي وسلم نبي. نبي ناصر ابن أحمد مستك والبسيطة. وكذا بعض أهل العلم أن يجعل عتقها صدقة حتى يجعل مالا سوى العتق والقول الأول أصح باب ما جاء في الفضل في ذلك. أو شافعي ترسل وليك صبر. شوكاني لكلي بين الأوتار كذا حوالي له. شوکانی لیکلی پر روزار کې چې شافعي وایي که یو خدای وکړله او مهر ولا مقرر نکړ نو د وین د قیمت لازم شو د وین د څه لازم شو او دا زموږ مذهب دی د نور کې هم مهر نشته لازمي شوکانی پر روزار کې شافعي مسلک لیکلی دی چې د وین د څه لازم شو لکه قیمت او دا زموږ مذهب دور بسيشا وبه قال حدثنا أولاد قال حدثنا أو ديوي حتى أجا مهرا سوى القول الأول والصح دار بلزل أيوه إذا عن الفضل بن يزيد عن ابي موسى عن ابي رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاثة يؤتون أجرهم مرتين عبد أدى حق الله وحق مواليه فذلك يؤتى أجره مرتين فأتبعه ثم اعتقى ثم تزوج يبتغي بذلك وجه الله فذلك يؤتى أجره مرتين ورجل آمن بالكتاب الأول ثم جاء الكتاب الآخر فآمن به فذلك يؤتى أجره مرتين. وبه قال حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان عن صالح بن صالح وابن حي عن هشام عن ابي برده عن ابي موسى رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه بمعناه حديث ابي موسى رضي الله عنه اجر من نوع او وجه من ميلدي يا دو ولدي ما بيجي مكه وسيزون کی تزاحم بھی کنا باقي کی اجر ډیر وي ها. وابو برده بن ابي موسى اسمه عامر بن عبد الله بن قيس وقد روى شعبة والثوري عن صالح بن حي هذا الحديث. بس